یو د موبایل فتنه نه ده عزیزان، دا زموږ ایمانونه، زموږ اسلام، زموږ قرآن، زموږ کلمه را در په در. په خدای دې مې قسم وي چې ته یو کاغذ را واخه او باران ته کښېږده، کاغذ خو د باران تاب نه لري، د اوبو تاب نه لري. په خدای دې مې قسم وي چې یو کال باران ورباندې وسي، که به دا کاغذ دومره تباه او برباد کېږي لکه صرف د یوه موبایل د وجې چې زما او ستا ایمانونه څنګه تباه او برباد شو. څومره غلط نظرۍ، څومره درواغ، څومره غلط کمنټونه، څومره غلط خبره، چا غلطه خبره وکړه ما او تا رښتیا که پر مخ پسې وا، څومره بدنامیو بې عزتۍ موږ کوو. دا اوس یو چا ټلیفون را کړی و، هغه ویل مولوي صاحب زه خپل بچې دپاره یو زنانه غواړم، ته یو داسې کور ماته راوښیه. ما ویل زه به یو خبره درته وکړم، د کور خبره مه کوه، خبره دا درته کومه چې ته کله یو زنانه غواړې، یا د ورور دپاره، یا د زوی دپاره، یا د ځان دپاره، نو صرف دومره وکړه، پوښتنه وکړه چې دا ښځه موبایل لري که نه لري. که دې ښځې دا غټ موبایل درلودی، ټچ موبایل یې درلودی، او بیا د هغه سره سره دې خپله آی ډي درلوده، خپل فیسبوک یې درلودی، خپل ټیک ټاک یې درلودی، خپل مسنجر یې درلودی، بس که پر سجده مړه سوله لبه هم نه منې. پر سجده نه چې سهار و قرآن ته کښینې، تر ماښامه درې درې قرآن ختمې لا یې پرېږده. ولې؟ هغه وجه دا ده چې دې زنانې ټوله دنیا په دا اچنی موبایل کې ولیدله. په دا موبایل کې چې څومره ګناوي، څومره د الله نه فرمانۍ، څومره غلطۍ، څومره غلط نظرۍ، څومره بې لارۍ په دې موبایل کې کېږي. ولاړ سه کراچي و، لاهور و، کابل لره ولاړ سه، اسلام آباد لره ولاړ سه، دوبۍ و، شارجې لره ولاړ سه، که ته دومره ګناه وکړې لکه صرف په دا یوه موبایل کې چې ته پنځه منټه خلاص کړې. په خدای دې مې قسم، ما ورته ویلې صرف دا وګوره، پوښتنه وکړم چې دا د چا بچی د موبایل لري که نه لري. ټیک دی، یو کوچنی نوکیا موبایل دی ضرورت لپاره په کور کې پروت دی، غټ موبایل دا بچی لري که نه لري؟ که غټ موبایل درلودی، ټچ موبایل درلودی، خپله آی ډي درلوده چې سهار و قرآن ته کښینې، تر غرمې یو قرآن ختم کړي، غرمه و قرآن ته کښینې، تر مازدیګره بل قرآن ختم کړي، مازدیګر و قرآن ته کښینې، تر ماخستنه بل قرآن ختم کړي، لا یې پرېږده، مې غواړه دا ښځه. دا زه تې ته لیکلی درکوم، دې زنانې چې کومې خبرې زده کړې دي د خاوند په باره کې، په خدای دې مې قسم وي که په زر کاله ګرځېدو سړی دومره خبرې زده کړي لکه دغه یوې زنانې چې خالي د فیسبوک څخه زده کړې دي. صحیح سلو، دا هغه د فتنې زمانه ده، دا هغه د شر زمانه ده، دا هغه د پریشانۍ زمانه ده، دا هغه د رسوایی زمانه ده. اوس په دغه زمانه کې به هم ما او تا د الله په دربار کې معافي نه غواړو، په دغه زمانه کې به هم ما او تا و الله ته نه ژاړو. الله دې موږ ټولو ته هدایت وکړي، الله دې اول زموږ لوڼو ته هدایت وکړي، الله دې زموږ خوندو ته هدایت وکړي. چې کومه خور و لور موبایل لري او فیسبوک لري او پر خپل نامه آی ډي لري او دا اختیار منه ده چې موبایل څنګه استعمال کوم، یو د پلار په نگرانی کې دا غو یار موږ سره خبر وي چې زه موبایل دا څنګه استعمالوي، لا به یو گنجایش پکې پیدا شي. یوه زنانه خپل موبایل په خپل طبیعت استعمالوي، په خپل مزاج استعمالوي، بیا ته څه چم کوي؟ پخوا خو دا کستۍ په یاد دي، دا موبایلان کارډونه راتلل، نو تا به کارډ واخیستې، تا به کور ته راوړې، هغه به جمع کړي موبایل کې به جمع کړي پیسې ورالې. اوس ایزی لوډ رالی، ته و چاته ستا نمبر ورکړه، نو ته خو خامخا نمبر یا د خور یا د لور چا ته ورکوې که به نه ورکوې؟ چې ور دې کړي ستا نمبر چیرې ولاړی، ستا دغه نمبر چیرې ولاړی. بس قرار تاله سبا پر دې میسیج راځي، یو رالی، یو نه ګورې، دوه نه ګورې، پنځه نه ګورې، شپږ نه ګورې، سلم به خامخا ګورې د چا میسیج راغلی دی او څه راته وایي. ته به دې خبره سر خلاصېږي که یا زما وستا د لور په لا اله الا الله که کینسر دومره لویه بیماری ده لکه صرف دا موبایل آی ډي او فیسبوک چې څونه بیماری ده. ولې دا کینسر زما وستا د جسم بیماری ده، مړه به سو، نو څه دي چې مرو؟ او دا موبایل چې دی دا زما وستا د روح بیماری ده، زموږ روح یې را تباه کړي. او د روح بیماری چې دغه انسان جهنم ته رسېږي، انسان چې د جسد د خوا، د بدن د خوا، د وجود د خوا بیمار شي جهنم لري نه بیایي. د روح د خوا چې سړی بیمار سلو، روحاني بیمار سلو، بد نظری را واخله، حسد را واخله، عناد را واخله، بغض را واخله، غلط کمنټونه را واخله، غلط ویډیو را واخله، غلط میسیجان را واخله. خو وګورئ دلته اوس د یو زنان هلته خبرې سره شروع دي چې د دې ویډیو چې دی هغه چا شیر کړي دي، چیرې تللي دي، څنګه تللي دي، اوس څه چم کوې؟
وسه چمکه دا د هر خور د هر لور سره دا خبرې چې دا تړلې د هر خور د هر لور سره دا خبرې تړلې د الله په خاطر درته وایم لخپل لون موبایلان واخی د الله په خاطر درته وایم چې سبا جاړې سبا زاری کې سبا فاستی کې سبا د باندې نه راوځي سبا د بیا شونډان پنځه ځای چې دا غ چودل سیوی نو ترغه دا خبر جون وایخ کدا وای ز ځان وژنه ما ورته مبارک دې سخپل ځان ورسره مړ کبر پنکای راوځي تو خود تو خمر کې دی په بی عزتی مړ کې دی په ګنا کې مړ کې دی په بی ارزی کې مړ کې دی ورسره خپل ځان مړ کړو څه دې مړ کړي یو زنانه وا هغه ویل چې دا یو د دې مسله رانه داسې مسله و چې هغه ز ځان وژنه ما ورته ویل ما چاته ویل مالته داسې وکړه ورته وای ورته وای ورته که دې ځان واژې ما چې ورځ مخکې ماته لاره راو ماته ووایه زه بیا لاره درښایم هغه لاره بیا څنګه راښایه ما ورته وی ورته زه دی لاره درښایم ته به ډېره اسانه مړه شې نو ډېر کوکې به نه وایه ډېرې چیغې به نه وایه ته څنګه دمکیانې راکوې چې زه ځان وژنم زه لاره درښایم پر هغه لاره باندې ځان مړ کړه خواري به ډېر نه باندې تېرېږي په دغه پتنو کې به ما تا څه کوو دا واحده خبره هم درته وکړه یو زنانه د سهار تر ماښامه په بازار کې ګرځي والله که دومره تاوان دی لکه په کور کې چار دیواری کې په کمره کې پر دې رایله دی یو دیوال دی بل دیوال دی بل دیوال دی په دا کې ناسته د موبایل لري قسم په خدای که د بازار ښځو دومره بې عزت ته بې شرم بې حیا جن جوړې سي لکه د دې ښځې په دا خپل کور کې جوړېږي دا به زه خاص درته وکړم څومره طلاقونه چې اوس د دا موبایل د وجې را روان دي د دا موبایل د وجې ابل دې سړی را داسې جاړي هم څه کیسه ده وایي زما ستا سره لښکار دی خیر خلک ولاړو مال څنګه ول مولي صاحب واده مې وکړ واده چې مې وکړ د واده کې نو کور راله سره خپل موبایل هم ورسره دی خیر پایل مې چې ما اخیستې دغه یې پله اړوم راړوم ول مولي صاحب هغه شان مې ولیدل چې هغه شان ما د انګرېزانو هم نه دي لیدلي نن درېمه ده په خدای دې مې قسم که یا بي د سوې يم یا مې خوراک کړې دي یا مې اوبه چښلې دي اوس ما ته لاره ورشې زه څه چم وکړه ځان مړ کم کدا مړ کم ما ته خالي لاره ورشې دا د واده ته دومره بې وقوفه یې ته دومره بل اوس چا ویلې ول مولوي صاحب ویل دا ښځې ډېرې خرې دي مال خرې نه شنې خرې یاست ای اوس خبره ده چې مولوي صاحب دا ښځې خرې دي ته چې راودېدلې انسان دی ګناهګاره دی غلطي جنې کېږي خامخا به جنې کېږي ستا په موبایل کې لا ولې تر اوسه پورې هغه شیان پراته دي چې تا د پلار په کور کې هم چمنه کول نن تا په ځان څه جوړه کړله نن بغیر د درې طلاقه ته بله لار لرې یا نه لرې ښه اوس څه چمکوې ته خاوند نه پېژندلې خاوند پر تا الله پر تا پرده اچولې وه ته راولاړ په موبایل کې د هغه شیان ګرځول ویډیو تصویرونه دې ګرځول وسه چم وکي خاوند به دی وکي دغه سړی سره کته ته درې طلاق درکې بدی کول ډیر ګران کار دی آیا کدرې طلاق ورکول ډیر ګران کار دی نو ګویا دې زنان خپل ځان ته درې طلاق په خپل ورکو ول مولوی صاحب والله که یا خوراک په درې ورځې یا چشاک یا خوب ما کړی دی ډیر محترم سړی یم ډیر محترم سړی یم سبحان الله نو څومره لوی پتنې دي عزیزانو د دا موبایل د وجه بس ما وستا کورونه بدنامه کیږي بي عزت کیږي رسوا کیږي شرمنده کیږي به دا موبایلان د ما په ځواب واسي الله دې هر مسلمان وساتي الله دې ما ته را پیښه کی کزه د یو مسلمان د یو مسلمان خور یا د لور دا فکر ولرم چې کش کې د دې مبارک دا شي الله دې زما ولور ته زما ورشزه ته الله عیاذ بالله نعوذ بالله ازمایش نه غواړم امتحان نه غواړم دا زما د خبرو ستې بل معنا ما اخلي چې مولوی صاحب ته دومره سخت خبرې کوي ته نو چیرې دی پاک ته تا چې ملایکه راغلی خدای به تا وشرمی که زه د چا د لور د خور د مور بې عزتي غواړم الله رب العزت د حشرګاه پر میدان ما زما لور او زما کور ولا شرمنده کی بلا حق نه راباندې لري سیده ډیر فکر به کوي ډیر فکر به کوي سبحان الله.